द नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम द कूर जिंदगी तो गोरे उम्मुल मोमिनीन सोई वही काल माँ और नबी करीम मंड के रेसो लगाओ स जानला पोछोय तो पारकुनो के ना ख्याल साथ ही दे खबर हो पोछोय ऐसे न चेक यो सड़े द देन बल मतलब आखली पहयाओ द परदी तमाम तकाजी पूरी और ब्याज मुहम्मदुर रसूलुल्लाह गुंदे हयादार ब्याज मुहम्मदुर रसूलुल्लाह गुंदे बाहया इंसान दुमरा हयादार जिन नबी करीम दा पंडे बरबंडा हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु रागेनु नबी करीम पे सादर वाचो नेवशो उम्मुल मोमिनीन हुई चिद्दा दिसो के या रसूल अल्लाह के प्लान के रागे ता सादर न वचोले नु नबी करीम यमा अस्तही मिन रजुलिन तस्तही मिनहु मलाइकतुर रहमान आया ज़दाग चाना हया नकुम चिद चाना आसमानुनु मलाइकियुम हया कई हुए माँ और नबी करीम मंड के रेसो लगाओ मुकाबलावा बरे इसके मुकाबलावा न उम्मुल मोमिनीन हुई माँ उगटला जमख की शलम तो मंड के वे काल तेरशो जमाजेन के खबर नवा नबी करीम वे राजा ब्या मंडा कहू वे ब्या मंडा उकड़ला नुज चूंके पक्कूरम जिसम में लग द्रुंशे नुच ब्या मंगा मंडकड़ा नबी करीम जमान मखिशु जत पात शमशाता नबी करीम मुकाबला ओ गटला चे ओए गटला नुआत हुई चे आयशा दा पतश्ते दागा परोस का नहीं मुकाबले जवाब दे दा दागे बदला शुआ नकल चे द खज़ी और द खावन दा से मुआमले तासो ओए दा से कोरनई दा द जन्नत को रनई दाओ का न दा से कोर जन्नती द दुनिया की द सआदत योसो नखीदी अगर यो नखदा हम द सआदत ची यो सड़ी त जनाना नेक सालिहा फरमा बरदार बा अखलाक मिलावश दा हम द सआदत यो नखदा कला कला बदरला डेर दास इंसानान मंग लीदली दी जमंग यो दोस्तो तो वादा न मख के से डेर अजीबा होने बाओ पोश होई दासे जामी भी हम दासे पैजार असो वादे वो शो दागे नरुसो से डेर ज्याद बदल शो नुम्मा तो ये दल्ला बंदगानो जमाने खुसड़े जोड़ को उसवे जमाने खुसड़े जोड़ को नो कल जनाना चे दे दा नारीना दासी की चे इज्जतदार है की और कल यो इज्जतदार सड़े वही खुदा जनाने बे जलील और रुस्वा की ज़कद अल्लाह नबी हुई तुनका हुल मरअतुल अरबाइन माशाअल्लाह यो जनाने सरची निकाह कीगी नोगे के सलोर खबरे कातो पकार दी सलूर वजूहात पवजा लिहसबिहा व नसबिहा व लिमालिहा व लिजमालिहा माल कतल कीगी ची माल सोमर दे दा चिरावाद कीगी सोट रका फर्नीचर बराजी सोमर माल बदजान सर रावड़ी देता कतल कीगी ची दरी कमरे ब पिडा किशी औ कना ऋण दाओ कना दसे जी दा मुआशरा बकल समी हम दी मुआशरे दी रसूमात रिवाजातो खलक दास को चिन्नन गुनाह आसान शवे दे जिना आसान दे खुन कागरान शवे हम दी रिवाजातो को वजह दा तबाही रागले माल कतले की और चिन्नई वर सराण गुरी ना गाड़े या देमा हसब नसब कतले की जो उच्चियत खानदानी ब्या
او دریم داوم کتل کیږي حسن اور جمال، خائص کتل کیږي. خدا اللہ نبی سوئی، دا اللہ نبی وئی فاظفر بذات الدین، دا اللہ بندہ تک ترجیح ورکے نو دیندار لورکا سا دینی مالی جمالی حسب نسبی خو پدے سلورو کی ترجیح سلورکا اوے کنا رونو دین لا ترجیح ورکا. څوک دے چی دین لا ترجیح ورکئی، څوک دے چی دین لا ترجیح ورکئی. دین لا ترجیح ورکولو والا خلق دی سعید ابن مسیب مشہور تابعی دے، محدث دے، شاگرد ہو، ډیر غریب ہو، ایس شیور سر نشتے خو قابل ترین عالم دے. اگر تو وعدہ نہ کہے، اگر وعدہ کوم خو پسے ہو کم ما سر خو اس نشتے کنگالم وی تا پسینہ کی دا دمر علم چتا اجدہ کڑے دے وی نور ما سر ایس نشتا. اگر وی چی ایس نشتے رازا لاس نینی ولے دے لورو لپا نکاح کڑلا. چن نکاحونا آسان شی گناہونو لار پخپلا بندیگی. او چه سڑی زوی 50 کالو ترسی او دے گرزی پا کورونو کی او دغت چه کول کی او تروسا پوری چه دے وی رشتہ میلاوی گی نا دا دے مور اپلار نبا هم تپوس کی خواہ چالواد خود پیدا کوئی خدا غی حقوق هم دی او بیا چې هغه ځان له پخپل یو ځای کې ځای خوښ کی نو بیا پلار لیونه شی راځي یو مولانا صاحب زما د ازو پوه کسړې الته چرته الته څه ټانګه اړاو کړی دا الته دلته منګ په رضا نه یو نو بای ته په رضا تا ورل نه کتل پخپل یو کتل زمارونو معاشره ټیک کول غواړي خلق کو تا قرآن او سنت بیان کئی اور اگئی تا دا معاشری کی دا برایانی دینن سبا عرض میں دا کہو کہ ام المومنین صدیقہ کائنات باندے یو منافق الزام لگاو عبداللہ ابن ابی ابن سلول لوئی لعنتی منافق دا الزام لگاو لیو دا بدکار ہے. تفصیل تا نظم سورہ نور بیان کرے دا دیر تفصیلی واقعہ دا الزام لگولے دے دمر افواہ پھیلاو شلا دمر افواہگانے پھیلاو کڑے کہ بعض مخلص صحابہ پکی تا ہم شامل شو کہ دیشی آکاش ذکر خوئی چی در اشتیار اتلو پورے دروغ مل قرآن کڑے سا او بیا زمنګ دا معاشره هم دغه سیدا چې خلکو د یو به کده چا ګناي ولیدو برای ولدا د دې په انتظار چې کله به اوس دا دنیا تخکارا کو په خېټه کې دړکیږي دنده چا پچا پرده نشي چولې خو به دا کار کوي چې پرده به تراکاګم کله دا سیداو کنه دا نو په هغه کې یو صحابي دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اغلب مال ورکو خرچہ بے ورل ورکولا دیر احسانات بے ورسر کولا غد کور طول خرچہ با صدیق اکبر برداشت کولا اغم پا دے پروپیگنڈا کے شامل شو کلچ دا ام المومنین پا براعت کے پا پاکی کے پا تطہیر کے دا قرآن روغی دو رکو نازل شو اتلس آیتنا سورت نور نازل شو او قرآن ویچے حبیبا تچے سنگ پاکیزے دغ شانت ماستاد پارا بی بیانی ام پاکیز منتخب کری دی الطیبات للطیبین پاکیزہ زنانا چری دا دا پاکیزہ و نارینو دا پار دی تا پاکیزہ ہم دا قصدہ پاکی چا پاکی رالا نو اس چا پاگی کی شراکت کرے نو پاگی باندے اس سزا لاگو کے دا لاگو شوا
خوم چې دغه صحابي پکې نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ آخر داغه لوروا او د امام الانبیاء بیبی وا نو ابو بکر صدیق چې والله بالله مې دې قسمی نن بعد بتا سرا خنکم ډیر خمید سره وکړه ما تا سره سوکړه تاسو کو تدار چې ابو بکر صدیق داوې نو قران نازل شو الله اکبر قران نازل شو قران سو الله وای چنانا ایمان والو ما تاسو کی پچا باندې فضل کړي دے مال میں ور کړي دے نو هغه دا قسم نو چتای چې زب فضل نکوم بلکې هغه پکار د لاس نرو کاوي خیر دے مال دے جاری ساتي خرچ کول چې آیت راغې نو ابوبکر صدیق یو دم خبره نه واپس شو او چې څومره به مخ کې په خرچه کوله دا غې نه په ډبل کړله دا د صحابه او تعامل د قران سره دی نن هم د معاشره ته قران بیان کوي سره خو بیا هم کوشش کوو او دا خلق رټو جړقوي راويخ شي او دا نه موږ ټول د دې معاشري افراد یو کتا سوي چې وای موږ د بلې معاشرین موږ هم د دغه شانته معاشري خلق یو هر سینو زمنګ په کورونو کې زمنګ په معاشره کې د هر سدي من په خپل بدی کیو خو زمنګ کوشش داده چې خپل هم اصلاح وشي او د نور هم وشي نو کوشش کو چې د نور تکو نه ان شاء الله په خپل الله د عمل هم توفیق را کوي الله دې زمنګ او استاد او حاضری قبول اور منظور کی زندگی باقی ملاقات باقی آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين آمين اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الشكر حتى ترضى الله زمون حاضری قبول اور منظور کی د ملګری عتیق صاحب دې داغه واده او نکاح خوشالي الله ورکړي د الله دې ولدا خوشالي بارا ورکی الله دې ول پکور کې برکتونه واچي مینا محبت ته الله نصیب کی الله دې خیر خور کی الله دې د دې په جوړه کې برکتونه واچي الله دې ول نیک صالح اولاد ورکی بیمارانو د پاره سوالو کې الله دې ټول بیمارانو له صحت ورکی زموږ یو ملګری دی یعقوب سے داغه تر وفات شوه دی دعاو کې الله رب العالمین دې ورلا جنتونه نصیب کی الله دې ول گناهونه معاف کی الله دې درجه